د علماو کې یو لوی عالم تیر شوی دی ذنون مصري رحمه الله نوم دی د اولیاو باندې یو حالت راځي د باندې یو حالت راغی او په دې کوڅو کې به یې منډې ویلې او دا به وی چې من ذهب بقلبي زما دا زړه چا بوتلو یعنې زړه یې رانه وړی دا چا ویوړه ومن خطف بقلبي او زما دا زړه چا وتښتو نو یو کرت داسې وشو چې سار کې روان دی په دې کوڅه کې او چغې وهي د یو کور نه د یو جنګ او د شور غاږ راغی مور او د بچي جنګ دی نو دې مور دې بچي ته ووي چې بچیه اوس بیا سبا شو او لمر راوخته ته به بیا لوپرانو سره ګرځي او ته لوپرانو سره مه ګرځه نو مور او زوی جنګ دی مور او بچي ورته وی چې نه زما ملګري دي زه په لوپرانو سره ګرځم نو دې مور دا خپل بچی ووه او په دې وهلو کې ترې هغه منډه کړه مور ورپسې دروازه بنده کړه دې بچي لږ مزل وکړه او بیا راتاو شو او د دې دروازې خوله کې کېناست او غاږ یې وکړ چې ای مورې زه هغه څوک ومه چې چا به په ژړا کړم نو تا به زما اوښکې وچولې نن تا په ژړا کړم زه څوک پیدا کړم چې دا اوښکې وچکم زه هغه څوک ومه چې چا به زما دا کالي سپېره کړه تا به راته پاک کړه نن تا سپېره کړه څوک به پاک زه هغه څوک وم چې ټولې دروازې به راته بندې وې خو ستا دروازه به خلاصه وه نن خو ستا دروازه بنده ده مور د درد دا خبرې واورېدې او دروازه یې ورته خلاصه کړه او غاړې تې چاپېرې کړې ورته یې بچیه زما خو تا سره ورانه نه ده ذنون مصري غاږ وکړو وجدت من خطف بقلبي هغه سړی مې پیدا کړه چې چا زما زړه تختولی وی څوک دی وی هغه الله جل جلاله ګوره د الله تعالی مینه د بنده سره د مور او پلار په نسبت اتیا چنده ډېره ده لیکن دی بچي چې د الله تعالی د دې مور دربار وټکاو او د درد خبرې ورته وکړې او په ژړا شو د مور محبت دومره و چې بیا دروازه هم خلاصه شوه سینه هم ورته خلاصه وه نو د الله محبت خو د دې په نسبت اتیا چنده دی نو چې یو بنده ټول عمر ګناهونه وکړي او د خدای پاک دربار وټکوي او په ژړا شي ضروري ورته معاف کوي زمونږ په دې کتابونو کې کتاب دی مقامات حریري ورته وایي کې ډېر ښه اشعار دي نو هغې کې یو شعر دام دی لز بالمتاب امام الذهاب من دق باب کریم فتح وی خوند واله په توبې مخکې د تلو نه آخرت ته الله تعالی ډېر کریم دی او څوک چې د سخي او کریم دربار وټکوي ضرور ورته دروازه خلاصیږي نو قیمتي شی هغه ژړا ده په ژړا باندې الله تعالی انسان ته ټول ګناهونه معاف کوي